بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من باور بوينت كي و انسرت مينيو كي دا چارٹ اپ اور کلاسون اخیسی وچی را من با چارٹ سنگا جوڑو سمارٹ آٹ شیپ مختلف قسم کی لاغی چیو اگر مگر ڈسکس کریو دلغانا علاوہ من با یو سلائیڈ بلو اخلو دا کنٹرول شیفت ام پا بدل باندی کنٹرول زیڈو یعنی غنی سلائیڈ با من با کنٹرول شیفت ام خواب دی که بزا یو شیپ ڈیزائن کم لکس مثلا دا تصویر تا واقعی شیپ دے دلتا چھ شیپ کو آگا دی ڈیزائن کو یا شیپ نی ڈیزائن کے یا مثلا نو سدی زیبنی کی توی چی رزو ہائپر لنک جوڑ کو نو تا سو برا شیپ دی باندھ با کلک کو دی زیبنی کی بایو ٹکس باکس واقع ٹکس باس باکس پر اس کرے مارے دی زیبنی پورے واقع اس تو بیا والا چھ انسرٹ اپ انسرٹ کی بیا ہائپر لنک او ایکشن دوارا چھ کمی اپشنی دا بتا سو چھ شیش شوش اس پہ دی جگہ کی زیو ہائپر لنک اور کول غاڑ ما مثلا دی جگہ کی ماوی جی کل چھ www.google.com ادا تا سشے کو اوکے کو جی شکل تا سو اوکے کو نو گرو اس چھ پدی بانا تک کلک کیا نو دا سا سر کار لگے وجہ صدا وجہ دا تیا پا آغا دوران کی سا سر کار کئی چھ کل تا سو دی F5 بٹنا پریس کئی بے دی انٹر بٹنا وہ سا سر سلائیڈو نا کل سٹارٹ شی لکه اوس مثلا دا زما سره سلایډونه ما د مخکې نه لډې بلې کې جوړ کړي دي دغه سلایډونه نه وروسته چې زما سره کله هایپر لینک ما کوم ورکلی دی په اخرني پیج باندې لکه اوس مثلا دا زما سره څه شی دی هایپر لینک دی ډېر لاړم ساری زه F5 وم بېرته به دوباره دغه شم اخرني پیج ته به بېرته لاړ شم یعنی چې کله تاسو F5 فریس کوئ نو د هغه نه وروسته به دا لنک بیا چې شی کوي ستاسو سره یو قسم نه کار به درسره کوي ښه اوس دلته ګورئ اوس تاسو کرسر راولئ او په دې جګړې باندې جست کلیک وکړئ نو دا به اتوماتیکلي ګوګل ته لاړ شي اوس دې جګړې کې ګورم موږ د څه شي کوو دا غیر حال راغو دلته یې وویل چې کین ناټ لوکیټ د انټرنیټ سرویس آر پراکسی سرویس یعنی زمونږ سرور یعنی زمونږ سره نیټ فیسیلیټیز موجود نه دي نو دغه وجه ده چې هغه زمونږ سره ډایرکټ نیٹ کرنے جی کچھ اور تزمنگ سرا نیٹ موجود دوے نو پدی جگنی والا چھے مات سنگا کلک کلے وے خود با خود با ڈاریک دا چر تتلے وے دا با نیٹ تتلے وے او گوگل چی دے ان اغا بمنگ تا چشے کلے وے او فن کلے وے خب یاد دا غنا علاوہ یو بل باکس با واخ لے لکھو اس مثلا دی جگنی کی ما یو بل باکس واخ چھتو بیا لارم انسارت تا پدی جگنی کی زو یو بٹنا جوڑا والوانم یا مثلا د شیپ ټول په مدد باندې ما دلته څه شامل کو یو بټنه مې واخیستله په دې ځګنې کې ما دا بټنه څه شکل جوړه مې کړه شکل مې جوړه کړه دې کې زه اوس لیکل کومه چې یاره فس سلاید پلس پس سلاید په نوم باندې ما یو بټنه جوړه کړه بیا دلته رااله مې اکشن ته په اکشن کې دلته تا ته وایي چې نه تاسو به د نن نه ښکته راکوشئ په دې هایپر لینک باندې به کلیک وکړئ پر لنک باندې کله تاسو کلیک وکړو نو ولنه دې نیکست سلاید پریویس سلاید او پس سلاید دا پس سلاید چې درو دا ما اوکے کو او بیا مې چې شي کو اوکے مې کوش چې کله ما اوکے کو زه مو سلاش ما او F5 په پریس کړم چې کله ما F5 پریس کړل اوس ګور زه اخیرنی سلاید ته زم چې کوم سلاید ما سره کله دی په هغه باندې ما پس سلاید لیکلې دی نو چې په هغه باندې څنګه کلیک کوم زما سره به دا پاور پوینټ دا سلاید شي دا به زما سره مینیمایز کیږي نه ختمیږي باندې بلکې د دې د کلیک سره سره به اتوماتیکلی دا پاس سلاید ته ځي یعنی دا زموږ سره د شیشو خصوصیات شو دا زموږ سره هغه د دې پاس سلاید خصوصیات شو کو چرته ته داران کې د دې اکشن په ذریعہ باندې نو دا به اولنی سلاید ته ځي نو دا زموږ سره شیشې شو هغه اکشن شو دا نه علاوه بل دې زموږ سره ټیکس باکس باندې لري موږ وا بل دې زموږ سره هډر یا فوټر یعنی ته اوس ډیټ اینڈ ټایم ور کول غواړي دې باندې کلیک وکړه او دا ته چې کا اپلای ټو آلې کا نو سپدي ځګن کې تاسو خیالو کې پدي ځګن باندې زموږ سره ډیټ اینڈ ټایم چې دا چې شې شو مینشن شو بل دې زموږ سره واټ آر واټ آر زموږ سره دا لکه مثلا ته انسرټ تلاړې بیا دې تلاړې پدي کې یو سټایل تاسو سلیکټ په دې کې تا ویل چې یا راځو په دې کې لیکم چې پریزنټیشن سلاید
خدا د دې ځګن له تاسو مو کوي بارې بوزي خو اوس دې ځګن کې مختلف قسم کې شیپس چې دین هغه مونږ ته شي شو دا و او خپل هغه شیپ تاسو دې ځګن له کلر پر کولای شي دغه نه علاوه د دې ځګن له تاسو بل کلر شی ور کولای یعنی هغه مرزي تاسو چې تاسو کوم یو کلر ور کول غواړي هغه تاسو ور کولای شي رنگ تاسو بدلول غواړي رنگ هم تاسو دې چینج کولای شي دغه نه علاوه بیا دې له تاسو بل قسم اوټلاین ورکول غواړي هغه هم ته کولای شي یعنی دا کلر شو زموږ سره بیا دغه نه علاوه اوس ته ویل چې یاره دا زه دې شیپ ته کنورټ کړم نو ګوره دا دې شیپ کوم څه شی کېږي کنورټ کېږي یعنی هغه ډیپینډ په تاسو باندې کوي چې کوم یو سټایل ته تاسو چینج کول غواړئ هغه سټایل ته تاسو چینج کولای شئ یا مثلا ته ویل چې یاره زه دې سټایل ته چینج کړم نو ګوره څه شی شو دې سټایل ته تاسو سره څه شی شو هغه سره چینج شو یعنی دا مختلف قسم کې هغه سټایلونه دي کو 3D سټایل تاسو ور کول غواړئ یا بل یو سټایل ور کول غواړئ نو دې ځګن نه هغه سټایل چې دی هغه تاسو سره څه کیږي چینج کیږي یا برنګ ټو پاس برنګ سینڈ بیک ورن او سلیکشن کې دا آلریډي موږ ډسکس کړی دي بیا دغه نه علاوه بل دې زموږ سره ډیټ اینڈ ټایم په ډیټ اینڈ ټایم باندې چې تاسو کلیک وکړئ لکه موږ د دې مخکې هغه څه شیبو ډسکس د شیر ډیټ اینڈ ټایم تاسو پکې راوستل غواړئ راوستئ شي سلاید نمبر تاسو سلاید نمبر هم ورکولی شئ لکه اوس مثلا ته یو شیر زما سره څو سلایډونه دي سلاید نمبر 1 2 3 4 5 یعنی چې څومره سلایډونه تاسو ورکوئ هغه تاسو ورکولی شئ اپلای ټو آل یا اپلای په کرنټ پیج باندې ته دا اپلای کول غواړي یا په ټولو باندې اپلای کول غواړي دغه نه علاوه بل دې زموږ سره ابجیکټ چې د بهر نه ته یو چیز راوړي لکه اوس مثلا ما په دې ځګنې باندې چې شو ما په دې چې کوم بلینک پیج دی دا بلینک پیج ما واخیستو زه ته دام ډیلیټ کوم لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره زما سره دام ډیلیټ شي او دا دې را سره ان ډیلیټ شي بیا لاړه ما ابجیکټ ته او په ابجیکټ کې ما وویل چې یاره زه نوې یو پروګرام اوپن کول غواړم لکه اوس مثلا اډوب فوټوشاپ ته اوپن کول غواړي بیټ میپ ایمیج کورو اوپن کول غواړي کورل را اوپن کول غواړي یعنی هغه ډیپینډ پتا باندې کله اوس مثلا زه هم چې راز کورل را اوپن کول غواړم یا ته وی چې کریټ پرام فایل الریډی دا فایل ستا سره جوړ لې او هغه فایل چې دی غته دلته را وستل غواړي نو په کریټ بکلیکو کې بیا په براوز باندې کلیکو کې بیا بډ سٹاپ تراشي بیا ودا غ زګن دل تراشی چې ستا سره په کم زګنی کې کم فایل موجودی اغه فایل تاسو دلتا راوړې شل که اوس مثلا دې زګن کې زما سره مختلف قسم کې فایلونه پراته دي د گرافیک په نوم باندې زما سره دا فایل دی دا به څه شي کم دا به اوپن کم بیا بدل ته څه شي وکم دا به زه لینک کم او بیا به دا څه شي کم اوکی کم نو ګورم بدل تا غا د کورل را چې کم فایل دی اغه به زما سره دلتا پاورپوینټ ته چې شي رابه شي دلته په زموږ سره په پاورپوینټ کې شو شیدا لیک ټیم اخلي یعنی دا فایل ډیر هیوی دی نو ټیم اخلي دغه د واجی لیک ټیم ټیم لکه دلته اوس ګوره دا زموږ سره څه چلو شو هغه فایل چې دی هغه زموږ سره موږ په کورل را کې جوړ کړی او موږ د بهر نه چې شي کو ان فیش تم چې شي دغه تم چې شي کو دی پاورپوینټ تم چې شي کو راموستو کنټرول شپ ان په مدد باندې ما بل یو پیج دغه واخیستم دام ته زه ډیلیټ کول غواړم لکه اوس مثلا دام هم ډیلیټ کوم بیا ته دام ډیلیټ کول غواړم بیا ورزم ابجیکټ ته په ابجیکټ کې زوم چې ر کریټ نیو لکه چې زه په خپل دا چې کوم ډیزاین کوم لاړم کورل را ته کورل را می چې شکل لا اوپن کلوز بز ما سره پاور پوینټ هم اوپنی او کورل را هم را سره اوپنی اوس ګوره په دې کورل را کې زما سره تلته مختلف قسم کې لکه اوس مثلا ما په دې ځګنی کې یو شیف واخیستو د لمه کلر دا ورکو بیا می دا ترانسپیرنسی ټول واخیستو د دې ځګن نه می د دې دا کلر چې دی ناغه می چې شي کو گرین کو او څه یو کلر او څه بل کلر بیا دا نه علاوه په دې ځګن کې سوري د دې مو ټول په مدد باندې ما څه چالو کو د شپ بټن می پرې سونی ولا او د دې ما څه چالو کو د دې ز یو ډوپلیکیټ کاپی جوړول غواړم او جست اوکي د دې ز کلر ورکول غواړم سپین بیا مې څه چالو کو د دې مې یو بل کاپی د شپټ کاپی او د لا په مدد باندې ما دلته یو کلیک بل وکړو او دې لمه بل یو کلر ورکو مثلا دا شو اوس ګوره دا ما څه چالو کو دا ما یو ډیزاین جوړ کو اوس دلته ګوري چې ما څنګه ډیزاین جوړ کو نو دلته تاسو خیال کولای شئ
دا ما په کورل را کې الته چې شی کول را کو یعنی دا ډیزاین چې دی نو دا ما په کورل را کې ډرا کو او اتوماتیکلی چې شی ترالی هغه پاور پوینټ ترالی نو دا زمکه سره چې شو هغه د پاور پوینټ خصوصیت شو چې یره کوته د بهر نه چیز خود به خود یعنی تی کریئیټ کول واړی یا ساسره یو فایل د مخکې نه موجود دی اوس مثلا د دې پریمینس کې تی لیکل واړی بالکل لیکلم ته اوس کولای شي لاشه د ټیکس باکس ته او په دې ځګنی باندې کلیک وکړه ټیکس باکس واخله او په دې کې دننه شې شو وکړه لیکل وکړه چې څنګه لیکل دی زړه واړی هغه سی لیکل ته په دې کې دننه کولای شي اوس ګور دې ځګنی باندې شي خلک تاسو لیکل کول واړی لیکل پکې هم کولای شي نو دا زموږ سره د چی شي کار شو دا زموږ سره د ابجیکټ کار شو بیا دې زموږ سره ایکویشن لکه اوس مثلا ته ویچې راځي ایکویشن را وصل غواړم ایکویشن هم ته په دې کې کریئیټ کولای شي یعنی څنګه چې موږ په میتس کې ویلیو په ور اف دغه کې دی ایکسل کې چې څنګه موږ ایکویشن کریئیټ کولای شو نو دلته هم شو کولای لکه اوس په دې ځګن کې اوس خیالو کې زموږ سره ډیزاین په ویو او دلته چې شش ولا غرا سره اوپن شو ایکویشن شو پروفیشنل شو لینیر شو ګورا پریکشن شو سکرپټ ریډیکل انٹیگرل شو لارج آپریٹر شو بریکٹ شو پنکشن شو ایسنٹ شو لمٹ ان لاک شو آپریٹر او میٹرکس ان دا ٹوٹلی زمنگ سره د شیش سره ریلیٹڈ دی زمنگ سره د میتھ سره ریلیٹڈ دی کو چرته تاسو ایکویشن په دې کې جمع کو جوړول غواړی نو ایکویشن ام تاسو جوړول شي نو دا زمنگ سره په انسرټ مینیو کې چې شیشو دا زمنگ سره هغه د ایکویشن هغه پنکشن شو چې راته کوم قسم ایکویشن اخیستل غواړی هغه ایکویشن تاسو کولای شئ یو قسم لا بعض اوقات فیګر چې کوم دین دغه ضرورت نه دغه مطابق لکه میتمیټیکلی یو چیز پروف کول غواړی نو هغه فارموله هم تدلته پټ کولای شي دغه نه علاوه ته چې راځو سیمبل شې دی هغه سیمبل هم زه راولم لکه اوس مثلا په دې ځګن باندې تا کلیک وکړو لاړ شي د نهم نمبر سلایډ ته چې نهم نمبر سلایډ ته لاړې په دې ځګن باندې ته به شې کلیک وکړه وز دا سیمبل چې دینه دا تاسو را دلته چی شو هغه سره ویزیبل شو په دې باندې کلیک وکړه چې کوم سیمبل تاسو را وسره چتاول غواړي هغه سیمبل تاسو را چتاول شي لکه مثلا زوم چې دا پرسنټیج داري دا تاسو شي کې انسرټ کوي او کلوز کوي نو ګوره زموږ سره څه شو شو په دې ځګن کې چې په کوم دې ځګن باندې ما کوم کلیک چې کړو نو هغه پرسنټیج ولا سیمبل چې دینه هغه ما سره دلته چی شو یو قسم لا رالی نو ګوره دا زموږ سره شي شو دو اغه ایکویشن شو دغه علاوه ته چې راز اوس ویډیو په دې کې اټ کول غواړم زه ان شاء الله دا په نیکس کلاس کې په ډیټیل باندې ډیسکس کوم چې راکو چرته ته ویډیو په دې کې دا کول غواړم لکه مثلا ته چې زما سره د ویډیو په کې پلی شي او تر په دې سره تصویرانه بل تر په دې زما سره شي شي هغه را سره ویډیو نو هغه ام تاسو سره پاسیبل در سره کې دي شي د نن ورځې لپاره بدا کال کار کاپی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ